السلام علیکم محترم دیدون گو منوالو زموک چینل ارکیٹیکچر سٹڈیو تا خارا غلاست امید لرم چه تاسو پول برا تروغ او جوڑو سی زاب دلباس تحلیمی استاسو پا خدمت کیم پا تیر لیکچر کیم مک دی دوهم منزل پا پلان بانه کار پیلو کلو دی هاگی دی والمون تا ما ارتفاع ور کلو او سرتاقون و بیمون مو هم ور تجور کلو او سرازو پا داغا لیکچر کیم مک دی منزل دا پارا کلکی او دروازی نصبو او همدارنگا دی لومنی منزل پا فرش باندې اهم کار پیل کوو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو را ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به د دغه دوهم منزل لپاره کړکۍ او دروازې دا به نصب کړو. راځو دغه کړکۍ او دروازې چې دي دا د دې سره یو شان دي، یعنې د سیز او د هغې سیز یو شان. نو همدغه نه به موږ یو کاپي واخلو او هلته به نصب کړو. راځم د باندې سلیکټ موف او کنټرول فریس کې سو دغه څخه یو کاپي واخلي. که چیرته کنټرول کلیک نه کړئ نو د ده کافي نه اخلي، هماغه موف کوي دلته راوړي. راځو اوس دا او د دې سیز هم یو شی دا به راوړم، هلته به نصب کړم. کاپي نصب د دې سیز هم یو شی دا راځو، دا هم همدنه به یو کاپي واخلم نو دلته به نصب. ام موف صحیح دلته نصب پاتې شو. دا به وروسته د کمپوننت نه ورته نصب کړو. راځم کمپوننټس په پین بکټ باندې کلیک کوم. کومه دا د کمپوننټس شته دی سره دلته د تشناب لپاره مو کوچنۍ کړکۍ په کار باندې کلیک کوم. راوړم هلته نصبوم. د هغې نه وروسته دلته دوران ورکوم. کیو شارټکټ دی دی روټیټ څومره درجې نوي درجې او سکل کې ورته هم تغیرات راوړم ایز د سکل لپاره صحیح شو. بیرته موف او یو کاپي ترې اخلم او دلته هم نصبوم صحیح شو. اوس راځو دته د دې سیز د دې کړکۍ دغه سیز چې ده دا کوچنی ده نو دته هغه کوچنۍ کړکۍ انتخابو. دا دا به راوړم او دلته به نصب کړم. دلته هم دوران ورکوم کیو د روټیټ دپاره یو سل اتیا درجې صحیح شو. موف دا بلته وصل کړم. کړکۍ چې ده کوچنۍ ده راځو د دې سکل کې تغیرات راوړو ایز د سکل لپاره دا به داسې وصل صحیح. ښه را به شو. دا دواړه به سلیک کړو. دا او دا ایم د موف دپاره د دې څخه به یو کافي واخلو او دلته به نصب کړو. دا رب صحیح. د دې سیز هم یو شان ده. دنه به هم یو کاپي واخلم موف دلته به وصل. یا کړکۍګانې خلاص شوې. اوس راځو دروازې به ورته کاپي کوم. راځم لومړی دا دروازه سلیک موف کولی شو چې څو دانې هم په یو ځل سره موف کړو. د دې دواړه اندازې یو شی دي، موقعیت یې هم یو شی ده. نو کولی شو چې دا او دا دواړه په یو ځل سره هم موف کړو. ایم د موف دپاره دغه دې څخه هم یو کاپي واخیستل او راوړم هلته نصب صحیح.
رازم دغه څخه یو کاپی اخلم او دلته وصلم، نو څخه به هم یو کاپی واخلم. موف سلیک موف کنټرول پرېس کوو او دلته نصبوم. صحیح شو، اوس د دې څخه به یو کاپي واخلم او دلته به نصب کړم. د هغې نه وروسته دا چې دا هغه چپه مخې ده، راځو دته دوران ورکوو. سو د کیو یو سل اتیا درجې دوران تغییر شو، فیکس یو سل اتیا نه شو کنه، یو سل اتیا وسته شو. موف او دلته سلیکت. ها دلته مو وصل کړه، صحیح شو. هغه کړکۍ او دروازې مو نصب کړلې. اوس به راشو د دغه لومړي منزل دغه فرنیچر باندې کار پیل کوو. فرنیچر د مخې به لومړی دغه ته دغه فرشونه د کې اوار کړو، بیا نه وروسته فرنیچر ورته جوړ کړو. د فرش دغه کومه سطحه چې ده، دا ټوله یوه سطحه ده. د دې لپاره چې زه مختلف مواد استعمال کوم، نو د دې لپاره لومړی دغه د فرش د سطحه ده باید په جدا جدا برخو باندې وویشو. اوس دا تشناب ده، زه پکې کاشي کاروم، دلته نور فرشونه راځي. د دې لپاره زه باید دا لومړی جدا کړم. راځم په ده باندې سلیکټ کوم او دغه پلان ورسره هم سلیکټ کوم. موف دلته راوړم. ګوري دا ټول یو سطحه ده. د دې لپاره چې زه دا جدا جدا کړم، دا پلان باندې سلیکټ موف، دا پلان به پورته راوړم صورت ښکاره شي. هغه د هغې نه وروسته راځم دغه سطحه باندې ډبل کلیک کوم. دا ما مخکې مای ګروپ کړی ده، په ده باندې کلیک دا ده هر یو. اوس راځو دغه اتاقونه شروع کوو، کوم یو چې هر یو جدا جدا کوو. راځو ریټینګل اخلو، داسې یو ریټینګل د سر نه تر داغه. دا یو اتاق شو او دا حصه هم پکې راشي. صحیح شو. بیا راځم ال د لین شارټ کټ ده، دغه اضافه برخه به ترې لرې کړم. اډیس کنټرول زیت نه اریس شو او دا اضافه برخه به هم ترې لرې کړم. بیا ریټینګل اخلم، دا یو ریټینګل او دا به هم داسې یو ریټینګل دنه واخلم. اریس دا برخه به ترې پاک کړم. د هغې نه وروسته راځم بل ریټینګل اخلم، داسې دا هم یو ریټینګل او دلته هم ریټینګل اخلم. بیا دلته هم د ریټینګل په واسطه کولی شو همدغه سطحې ټولې جدا کړو یو بل نه. د اشپزخانه دا هم داسې جدا کوو. اریس دا اضافه برخه مترې پاکو، لین به واخلو، دغه اضافه برخه به تسلیک کړو. اریس دا به داسې ترې لرې کړو، دا به هم لرې کړو. صحیح، دا هم لرې کړل. د هغې نه وروسته بیا راځم، بیا ریټینګل اخلم. دا تشناب پاتې ده، داسې به ټول منظم کار اجرا کوي. وشو، د هغې نه وروسته اریس دا اضافه برخه هم لرې کړو، دا هم لرې کړو او دا به هم لرې کړو. ښه، اتاقونه ټول خلاص شول. اوس راځو دغه دالیز پاتې ده، ریټینګل اخلم، دالیز به هم سلیکټ کړم. ټول داسې داسې
صحیح شو دی غین وروستا لائن دا مایل برخه ما جدا کو صحیح شو بیا اریس صحیح شو دا هم تریلر ریکم او دا به هم تریلر ریکم خدا سطح هم جدا کړلې بیرته راځم دا هم خپل ځای ته وړم همته سلیک موو دا د بیرته هلته سلیک نصبوم صحیح شو اوس راځو دته مواد جوړوو په ده باندې ډبل کلیک کوم راځم مټیریلس ته کمپوننټ به بند کوو په مټیریلس باندې کلیک کوو دا هغه مټیریلز دي کوم چې د ګوګل سکیچ اپ صفحه د مخکې نه ځان سره لري موږ د نت څخه ډاونلوډ کړي دي د هغه څخه استفاده وکړو راځو په کریټ مټیریلز باندې کلیک کوو یوز ټیکچر ورته انتخابو دلته راځو هغه مواد انتخابو چې کوم ځکه موږ سره سیف دي هغه ځای ورته انتخابو مواد ورته انتخابو نه دي مټیریل مټیریلز کمی او په کار ده ماته کارپیټ همدا باندې کلیک کوم او دلته دغه یو څو قسمونه را سره دي دغه څخه به استفاده وکړو ازو اوس دغه غواړم همدا باندې کلیک کوم اوپن چې کله اوپن شو بیا هغې نه وروسته راځو اوکې اوکې شو راځو کومې ساحې ته غواړو چې دا استعمال کړو اوس مثلا زه غواړم دغه دالیز ته همدغه فرش همدغه مواد دي استفاده شي همدا باندې کلیک دا قسم د خید دی سیس چې دا کوچنی ایډیټ باندې کلیک کوم د کی تغیرات وروړو سیس به خو کوچنی ضرورت یم لاز دا درې سو دي شي دا د اوس لږ زره ښکارا شو ګوري ګلان ښکارا شو په کې کولای شو چې رنگ ورته تیز او تیز کو مختلف رنگونه کولای شو چې د همدې نه ورته ورکو تغیر کو تبدیل کو کوم رنگ مو شخوخي ما رنگ ورته ورکې بیا وروسته هم کولای شو په کې تغیرات راوړو رازو اوس دا اتاقونو ته به د بل نور مواد څخه استفاده وکړو رازو بیا کریټ مټیریلز باندې بیا کلیک کوم راځم دلته ورته دا مواد انتخابو په دې باندې کلیک اوپن اوکې راځم د باندې کلیک دلی همدلته استعمال شو رازم د هغې په دغه کې تغیرات راوړم سیاسې ډېر غټ ده ده ته وایم یو سل اویا دي یو سل اویا هم ډېر ده خو یو سل څلوېښت صحیح د ګل ډېر غټ و نو د دې خطره مې ورته سیاس کوچنی کړه رازم د کې د هم همدغه مواد څخه استفاده وشي د کې هم همدا مواد د کې هم همدا مواد صحیح شو اوس پاتې شو دغه تشنابونه راځو تشنابونو ته به کاشیانو څخه استفاده وکړو کاشیان په کې استعمالوو دغه کې به هم اشپزخانه دلته ما سره کاشي شته دي کریټ مټیریلز کاشي دا د دې لپاره به یو ځل باقي مټیریلز ټایل دا دا ټایل باندې کلیک کو دغه کاشي او دغه شکل ما سره شته په باندې کلیک هغې نه وروسته اوپن او اوکې راځو همدلته به استعمال کوم دا مواد د سیز ډېر غټ ده د هغې نه وه سیز یې یو سل شپېته ده دا ورته اویا کوم او یا د سش د پرنګ کې هم تغیرات راوړلای شي خالص سپین کې کوم رنگ هم چې هغه رنگ ورته تاسو انتخاب وي اوس برا شو سلیک مټیریلز د ټایل شته دي تشناو د پاره با دغه ټایل څخه استفاده وکړو د باندې کلیک ولته اپلای کو سکل صحیح ده کنه هو سکل هم صحیح ده نو دا موږ منظم کولای شو چې دې لپاره یو
لاندې برخه کې فرشونه ورکو، کاشانې هم ولګو. دا و د نن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.